السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گران پختنو دنی ویڈیو سره زل بیا تاسو بدرانه خدمت کې زیر ډیرو کتونکو دا درې مسلو رم اورز د یو تصویر د یو ډیزاین یو پوسټر ما تراسن کوي او دا غ فلم نوم هم ز دغه کې چیر دغه فلم به جوړیږي یا به نه جوړیږي یا څه قصره دغه ډیر ټایم مو شو چې دغه پوسټر شیر شوی د دغه فلم تر اوسه پورې سر رزلٹ رانگے سے انفارمیشن نے رانگے چی دغا با جوڑی گی یا با نہ جوڑی گی نو اکثر اغیر دن ما جواب برکلے خبیا بم دیر کتون کی غوختنا کئی دغا پا والا نو چا غیل پا دی ویڈیو کے ز جواب آگا کتون کو نور کم نو ویڈیو لازمی دا فرو گو رے چینل چانے سبسکرائب کرے چینل سبسکرائب کرے اور دگھنٹے نشان ورسر ہوئے چی دا سی نو ویڈیو تاستا وقت وقت ملاوی گی خرازو مزید فل ٹاپک مخبوڑان دی بوزو خبر صرف دمر دد عابد نسیم خان پر ڈائریکشن اور دغه ډیزاین اور دغه پوسټر په حواله چې هغه کتون کله د واتس اپ په ذریعہ چې دغه پوسټر ما تر اسن کله هغه ته هم جواب ده په دې ویډیو کې هغه نه ما د سیوم جواب ورکله خو ما چې دغه نن ته پوسټ کې بیا بر دغه په حواله نور هم کتون کې ته پوسټ کې نو ما ویډیو لازمي نه چې کتون کو ته کنفرم انفارمیشن ورشي د یو فلم نوم شیر شوی هیرو نمبر 1 ڈائریکٹر بائی عابد نسیم خان دا عابد نسیم خان دا دغه نوم اناؤنسمنٹ شو ہیرو نمبر 1 چې په دغه ډیزاین کې صرف ارباز خان خودلې شوی چې دا ویل کېږي چې دغه فلم ڈائریکٹر با عابد نسیم خان خدا ډیزاین دا هغه وخت په کم وخت کې چې عابد نسیم خان سوپر ډوپر هیټ فلمونه باور کړیو دا فلم ورسرا زوی د شرابی او داغی نے مخ کے آئی مس یو ور کلے آئی لو یو ٹو ور کلے چاغی ہم کامیابی نے حاصل کلے وے نو دا ہیرو نمبر 1 ڈیزائن بیا دا 2017-18 نہ دغه شو نو اس داغی دے یو فلم اناؤنسمنٹ شو دے داغی شوٹنگ ان قریب کمپلیٹ کیدو والا دے وہی پاگس پمیش کی لگی کنفرم شو مائی لو نو چر دا دغه پوسټر به کتون کو لمه خله ورغله یا په واتس اپ باندې ماتره سین کو نو ویډیو لازمی ز په دې غنم چې کتون کو واتس اپ باندې هم هغه له جواب ورکله خو بیا به ډیر کتون کی تفوس کوي چې په دې نوم باندې فلم دا جوړی کی کنه نو بالکل زدا نه ما مچیارا دا غره نور بر کتون کو نرا یاري چې هیرو نمبر 1 باندې فلم د پښتو جوړ شي او کنه یو خدای بل طرف ته دا سیز مکمل طور باندې کینسل شوی ری دی لا فی الحال څه پته نه لګی دغه نه مخ کې هم دا عابد نسیم خان دی دوه فلمونو نمونه اعلان شوی چې هغه ول انټرنیشنل فلمونو به یو په اردو کې او په پښتو کې او دا په دوه دریو ژبو کې دغه کې خداغین لا تر اوسه پورې کنفرم پته ونه لګی دا او سر کې د پښتو د فلمونو چې لیستونه را کولا کو تاسو رشید عثمان یاد کوي تاسو دارشد خان یاد کوي تاسو د نور ډایرکټرانو یاد کوي نو تاسو ته به ډیر داسې پوسټرې مخې ته راشي چې د هغې نه پس بیا فلمونه جوړ خو چونکې نه هغه نومونه کېښودلی شو نه هغه ډایرکشن نو دا اصل کې یو پوسټر جوړ شوی اس یو ډیزاین جوړ شوی نو بیا د هغې څه کنفرم رزلټ رانغی نه څه کنفرمیشن راغی رانغې نو ما یې چې لازمي له زره کتونکو سره ویډیو شریکه کړم نور به کتونکي کامنټس کې جواب راکوي ولې چې دا یو فلم ته پوسټ مونږ له کتونکو نه کوو چې یاره دغه نوم څنګه دی یا دغه رې په دې نوم باندې فلم جوړ کړی شي یا نه هغه به کتونکي ډیسایډ کوي هنر د دې فلم لا رزلټ هیڅ هم نشته دا مکمل طور باندې کینسل دی دا سپارټیم کې ډیزاین جوړ شوی بیا په دې لا تصدیق ونه شو رنگ ور نکلی شو نو کار په بقایا بیا ونه شو صرف ډیزاین پورې دغه امید در جوړو ستاسو خوښي عثمان راکړي اجازه تلوي الله پامان.